Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singa ya khaya jodi tik tak ke ro ro raze gul ro ro raze khabar sahar de aw ro ro raze singa ya khaya jodi khuli khasta roze shpe baranuna aw yahi yahi hawagani aw khuli khuli mausam tabdili ge lagya di khu wasare wasare che de jan sare thadli bimare hum rawdi di che age ke che de especially the temperature throat infection da bimaro yo sawat vich da singa che khurakuna razi da gashan de mausam che de khuli bimare hum de sar razi خود هغه نه علاوه چې کوم نور وایرل ډیزیز دی لایک د سترګو بیماری چې ډیر زیاته شوې ده سی سونور بیماری نه غنه لګون د خیال ساته خو زمونږ وروزوی د زنانو وروزوی او د اکټیو د کامیاب او د هغه زنانو وروزوی چې هغه سکړی وي اس نن به کوم غواړي چې هغه سناس او کی سپیشلی دغه په هیلت باندې نو کمپرومایز دغه په ایکسرسایز باندې نو کمپرومایز دغه په منټل هډ باندې نو کمپرومایز په هر سیز باندې نو کمپرومایز دغه تم نو کمپرومایز روانو جی السلام علیکم روز وعلیکم السلام او السلام علیکم ټول کتون ادا تاسو کول نه خیر دی کنه بس غل شه کنه اوس اف د سکرین نو ته ولې په ما خامخه ان د سکرین آی واز کنفیوز دا الله دې خیر وکړي جان دې یو خبر وکړې بي ایسے لگ رہے جیسے ہم کافی عرصے بعد مل رہے ہیں نا کنا جانزے بھائی اس سے کافی عرصے بعد نہیں نہیں وہ ایسے کہہ رہے تھے ان کو لگا کہ شاید ہم نے لاسٹ ویک شو نہیں کیا ہاں وہ میں نہیں تھی نا پت تبھی پدوے مرز ناس تبھی بولے تا نا پر اس ہٹک کر جم سر ناس تو اور رشتہ پر بس ہٹک سے چلی اگر اگلی اچھا جی داس زمونگا کتون کی مونگا مس کئی چکل مونگا یو ہفتا داس مونگا لگ ڈیلے شو یا لیٹ شو زخپل ما داس لگی چ اچھا کلا کلا مات لگی دافتہ دوم نظر تیرے دوم نظر تیرے لگی او کلا ڈیرا لانگ شی لانگ شی اتوے چ گل رو رو رازا خزل رو رو نہ رازم ز تیز تیز لکه فاستنګ کې اما زه کنه زه به بالکل فاستنګ کې اما نن تا ته پته ده چې ایکسرسایز به مونږ کوو د خیر سره اوس ایکسرسایز دا اول چې کم تا خبره کړې و ډیزیز باره کې نو هغه به زه سیکنډ کوم ډیزیز باره کې خبره کول ډیر ضروری دي ځکه چې دا مصیبت دا یو بلا وبا چې دا دا نن سبا چې دا زمونږ په سر باندې چې دی ګرځي لګیا دا آشوبچشم نه به تاسو ډیر زیات احتیاط کوئ ورځ کې به دوه درې ځل چې دی یخ خوب و سره چې دی خپل سترګې چې دی هغه به وینځي چې الله دې نه کی که چاته وي هغې نه به بالکل لرې هغې ته به بلیک ګلاسز اچوئ او هغه چې کوم ډاکټر به تاسو ته آی کترې چې دي کی هغه به تاسو اچوئ او چې څونه زیات وي تاسو ما هغه مصیبت رالو چې لاسونه به زیات نه زیات وینځي او دا صفایي هم روز وي نفس ایمان ده نو د لاس وینځل دا چې دې دا خیر دا په بار بار کې یو ډیلی اوس لکه اسی خو ویزه مونږ خو اوبسلی وینځو ظاهره خبره ده خو دا اوس هغه نه ډبل په حساب شو او کور کې د چاشي ماشوم دې لوی دې ورکوټې دې کارنګي بوډا دي هغه به بالکل تاسو خپل نه بیل کې دا دې کې ایست افغان خبره نشته هغه به ځان نه دا غي سامان دا غي شزونه هر سبب بیل کې دا غي هغه ټچ کې دوه والا چې کوم شزونه دي هغه به هم تاسو نه استعمال اچھا کوئی اللہ کبھی کرنا تو سما خبر نہ ہو رہے نہ تا ڈائریکٹ بڈا گان نہ کرنا تا پورا خبر وہ نہ رہے دا نہ غم جو کھانے خیال دے دے ورتا ہاں بس صحیح دا سپرے لیف لیف ہر نو دنو خبر ہے بالکل دا ورکوٹی ورکوٹی شیزو دا چی دی احتیاط احتیاط ضروری دے او اللہ دینے کی کچا تاشو وی او ورسر ٹمپریچر ہوں وی نو بیا پوشے چی دا دا کرونا بیا یو بلکسم دے او هغه بوس بیا راځي روز چې یخنیان دي نه یا سردی مې وو دوباره جنم لیدل ډنګي کرونا ٹائفائیڈ تھروٹ او دا فلو او دا اشوب واټ ا بیو دا یو وبا دي چې دا اگین بیا په مونږ حوی دي الله پاک په خپل رحم وکي او الله پاک دې مونږ ټول چې دي وبا او نه چې دي ادي محفوظ کی امين سو مان بالکل امين سو مې څنګه چې مونږ په سٹارټ کوي چې صفای نفس ایمان دا او دا حضرت پاک صلی الله علیه وسلم کول هم دې سنت تم دې په دې مونږ عمل پکار دي بیا میا شدید ربیع الاول میا شروانه دا مبارکه میا شروانه دا چې مونږ د دوه جهانو سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم چې دین او دنیا ته تشریف راوړ او دغه د مخه چې د دنیا باد ده کتون کو مونږ همیشه وایو کنه چې حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم
په جون باندې کومه عمل وکړو یا د هغه حدیثونه مونږ چې زده کړو کو نو زموږ جون به ډېر زیات ښایسته شي اسپیشلی که مونږ وګورو که نه مونږ لا زموږ دین اسلام زموږ نبی مونږ له د بای چارې یو سبق راکړی دی هغې کې دا نه دي چې دا فلاني اقلیت دی دا فلاني اقلیت دی یا د دې مذهب سره تعلق لري یا دا دی هغې مونږ له همیشه د ایماندارۍ او د امن پیغام راکړی دی نو بیا ولې مونږ چې دی نو هغه شانتي شو چې مونږ په اقلیتونو کې پرېوتو مونږ چې دی مختلف چې دا د فلاني سره مذهب لري دا فلاني مذهب لري دا فلاني مذهب لري بیا مونږ ولې دومره زیات هغه د چا خبره په ځانځانۍ کې راغلو په می کې راغلو ولې مونږ هغه خبرې هیرې کړې چې کوم سره زموږ جون ښایسته کیږي ولې مونږ دهشتګردۍ سایډ ته لاړو ولې چې دی مونږ هغه سایډونو ته لاړو وایي چې د غوږ کې ښودل د بل خبره اورېدل بلله چې دی په جون کې چې دی جګړه او دا شی نه راوستل لکه دا خو زموږ دین اسلام او زموږ نبی پاک صلی الله علیه وسلم مونږ له دا ترس نو راکړی که نه نو بیا ولې مونږ داسې شو دا میاشت په دې میاشت کې چې مونږ غواړو مونږ ځان سمولی شو ځکه چې دا وړې وړې خبرې څنګه چې هر میاشت سره یو روژه شوه داسې چې د اختر میاشت وه د غټ اختر میاشت وه مونږ زموږ جون کې تبدیلی راځي حج له زومرې له زودا کواګو نو په کار چې په دې میاشت کې هم مونږ په ځان کې بدلون راولو حضرت پاک صلی الله علیه وسلم د جون هغه مشال چې دی په هغه مونږ خپل کو یو خبره هم په کې خپل کې روز مونږ لپاره نفته بلکل بشکا بشکا راځي موږ راځو په دې عمل وکړو او بزو پروګرام وړاندې بزو چې دا یو رغه دې زموږ کوشش دي چې مورنینګ شوز کې دا موږ لګوندې هایلایت کوو چې خبر ټول ګوري کتو چې اول چې دې موږ خپل په عمل وکړو او بیا کوشش دا کوو چې دا خبره چې دا مخکې وړاندې بزو چې چا ته لکه یو کار خیر کیږي نو ودی شي ٹھیک شو اچھا جی نو بزو خپل اغه طرف ته منډه وخه تا نن زما سره دا دا شین توتی شین توتی مال جنت توتی خبره دا ده چې ما ته پته نه وه بیا اگین مونږ چې دی کنټراست کې لاړو کنټراست هم نشته بالکل یو شانتی یو شانتی یس اچھا جی نن ایکسرسایز دی جی او ایکسرسایز تاسو ته پته ده چې ضروری دی صحت لپاره تاسو مینټل هیلت لپاره تاسو د هیډ ټو ټو فل باډي لپاره دا ډېر زیات ضروري دی او نن سبا خو فزیکل هیلت لپاره دونه نه دی چې څونه مینټل هیلت لپاره دا چې د ایکسرسایز ضروري دی نو کوشش کوئ چې خیر د ځان له یو 15 منټ یو 20 منټ چې دی تاسو ایکسرسایز لپاره وباسئ دا ژوند چې دی دا اسې هم کارونه زموږ زما امی به ویلې وایي چې کارونه چې دی هغه زموږ مشران او ختم نه کړل نو موږ ختم کو یار لنډ به کو نو پکار دی چې موږ چې دی خپل په صحت خپل په ژوند باندې لږ توجه ورکو ځکه چې که تاسو هیلدی یې نو بس بیا پوه شئ چې تاسو هر څه کولی شئ او که تاسو هیلدی نه یې او تاسو یا سیک آف مایند یې او یا چې دی ستاسو باډي کې څه مسله ده نو بیا پوه شئ چې تاسو بیا اسم نه یې سپا خبره ده لږه کڑوه ده خو تریخ ده خو دا دی چې خبره بالکل کریکټ چې چام کړې ده هغه کړې ده اچھا جی مشرانو خبرې چې د کانی کرخي وي بالکل بالکل منل پکار دي خاندل نه دي پکار مونږ منل پکار خیر مونږ به واړو هغه ټایم به مونږ له خاندل چا امی دي میا دي چې څه خبره به وکړه نو مونږ به خاندل چې دا داس وې ته دا څنګه ته وې ژوند سړی او دا څنګه وې چې فلانو دا نو اوس چې دی هغه تلخیانې زموږ مخې ته راځي نو مونږ ته پته لګي کنه اصل کې نصیحت نه هر سړی تنګیږي او ترغ کیږي دا خو منلی خبره ده منلی خبره هم د بل هغه چې روز ایکسرسایز یاد کو نو صحیح کسانو لپاره خو ډیفینیټلی چې دی ضروري دی خو هغه کسان چې کوم بیماران دي شوګر مریضان دي یا نور داسې پرابلمز دي هغې لپاره خو دا نور هم زیات ضروري دی چې دا کوي ای سر به چې دي بیماری هم د هغې ختمېږي انشاءالله ډمبلز دي راواخیستل 2 کے جی ڈمبلز دی ما سرا دا بالکل ستاسو چکم دا دا بو بوتلی دی آغا تاسو بوڑا ڈکی کئے بس بالکل دا غی پا حساب باندے بالکل دا پورا رازی چونے بوتلی چونے بوتل اغه دو بو نه ډک کې دا نه چې هغه کې ډنډي ونه وغه نیم نیم نه کوي چې ها دا سیم ایکسرسایز ک تاسو وای چې را موږ سره سټیپر نشتا تاسو په فلور باندې کول شي دا سې ایس دی کې دا خبر آوا وا ایس دا سې پکې دا اغه نشتا چې لکه تاسو وای چې را موږ نه شو کولای دا سې پاسې دلی جی آو دا سې په پاسو لیاقت سره بل نوم پلس کا
وختي چې موږ ډیسکس کولو بس هغه او ډاش ډاش کړه اچھا جی دا 1 شو دا 2 شو 2 3 3 4 چاوا شي هلکس ای الله منیبا چرته د تصویر ولې غادم د سس خامردار هغه او شو به چې مواله تصویر ولې د سس ریس 8 9 and 10 اچھا جی دیکھے با اس ماول چاول ز ایکسرسائز کم بیا بز پدی باندې خبره کوم تو نہ دیکھنا اس طرح اچھا نہیں میں نے دنیا دیکھ رہی ہے اچھا دنیا خیر تاس تاس ہم خیر دی اگما گورا اچھا چیز کم بیم چھو خیر دی زنا نہ منا منا سمیرا کی خیر نہیں ورا اچھا نو اس دا ایکسرسائز چھ کم کو دا د ہیٹ دا پارا دا سٹیپر کتا سر نشتا تاس پر فلور ایکسرسائز کے یو خبرہ تا سره کا ویټس نشتا تاسو بو بوتلې والے بل خبر او که تاسو پورا د زمکه نه نشي پاسه دي هغه هم تاسو ته خیما چې که تاسو پورا نشي پاسه دي تاسو داو اچھا لگ لگ برا پاسه لگ لگ باس خلک نه خوګيږي باس خلک نشي پاسه دي میرا خدای سره روز دا سټ نه دي دا ډېر ستړي کیږي 2 اینڈ 1 اچھا دا رازم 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 دا ټول ټیکنیکس دي ګوره ته چې هر کار کې کنه دا غي خپل یو ټیکنیک وي چې تا کله خپل ټرینر نه غټ ټیکنیک زده کې نو بیا نه تکلیف وي نه درد وي نه سي او هغه نه دای چې تاسو آسان آرام سره هغه ایکسرسایز شې دي هغه ټیکنیک باندې ایزی کول شي لکه تاسو ته وی اوټ پتو لګي کنه ځکه نو دا تاسو ته ما درې باندې وځي ختم کې سپر نشته په فلور راشه باندې ختمه او او چې ویش نشته نو بو بوتلې بشي د چا چې د پاسې دو مسله دا لکه هغه پورا فل خپل په هغه کې بلوم کې نشي پاسې دي نو هغه بچ دې ورکوټ سټپ په واخلي پاغه کې به دا ایکسرسایز وکي دې کې لاسونم دي دې کې تاسو ټامین دي او دې کې تاسو تھایزم دي ځکه چې کله تاسو پاسې نو بیا تاسو پورا تھایز چې دي لیگ چې دي هغه هم پکې کار کوي نو دا چې دې تاسو 10 ریپیټیشن نو سٹارټ والے یا چې کوم خلک کاونټینګ عادت نه دي هغه خلک چې دي هغه بزانت سٹاپ واچو لګي هغه کې 30 سیکنډ ورک اوټ وی 20 نه 30 سیکنډ ورک اوټ چې دي دا تاسو کوي او که تاسو سٹاپ واچ والا یوزر دی نو بیا و تاسو کاونټینګ کوي کاونټینګ زیات خدي لوف کاونټینګ کاونټینګ زیات خدي سٹاپ واچ دي نو هغه دوی ست اډو ختمي هغه پزړه باندې څه چل کې یا نو ځکه زمام کاونټینګ خوخي هغه کې دای چې تکله خلیص سره لګیا یې کنه 1 2 ستا د دنه یو او ستا د دنه نه هغه چې کم یو انرژي دا هغه هم بحال کیږي چیرې ما دو نه وکړل ما دو نه وکړل چې کله ستړي شي کنه بیا اول خلک 1 2 او چې کله ستړي شي 1 2 3 4 هغه تیزی بیا اچھا جی ٹینٹ بس یو بلو کما 1 دا دې سره بدا خامہ خاکے دا لکه دا پنچ پوې پنچ د دې وجه سره روز پنچ ایزیلی ته داسې مرا پاسې دی اوکے هغه سره موف کیږي ګورا شولډر دې بس غوسه باسه چې مټو غوسه کلا یې مینې مار مو په او دا تاسو سټرس تا پارا ډیر زبردست سټرس ټینشن ریلیف کوي دا غونه لاړل دا پوزا ماته شو بس سی دا پوزا ایک ناک ہی تو ہے جانے بس ایک ناک ہی تو وہ بھی توڑ دے ٹولا حیا پتی پوزا جوڑی پا مغ مان دے کرا دا مغ حیا چی دا کنا دا پوزی دا تیر دے کاش پا دے سوک پوزی اچھا جی تخمل ایکسرسائز دا راشو پلیز روز ٹرینر پتہ دا چې زبدا سنگ نسم تاسو کو خوختہ کان یار سد سری خیال کوي زال پوزله تندیل سل رونه بغوي خور سر میں مدد پرودی خمدان بولتی نور کا ایکسرسائز اچھا دا سے دا پتہ کہ جی دا ولی خان دی اوکے دا سے دا جی چتا سر کیٹل بیل نشتا نو نو وریز کانی را دا بتا سو خختے سر کارا لے کور کی چکما لگا ہیوی خخت تک بھی اگا بر اوال ہے او خمزدار دک کا ایکسرسائز باغی سر کاوے یہ بھی پکیلا چارا وسط ہے اشتا کرے یو اگا چوکا بھی اگا لگا نرے خخت چوی اگا غٹا اینڈ واٹ اباؤٹ گملے
او غملم کې غملم سره ور ایکسرسایز ته مطلب ته چې کور کې سم داسې شي دی هغه ته یوز کول شي ډېر خلک سولونه اوچت کې هغه سره ایکسرسایز کوي ویری ګډ دې ته وایي هغه جذبه جذبه اچھا جی دا هیوی ویټ دا دا 8 کی جی او مائی ګاډ 308 کی جی ته دا سو سر سره خیال کوي پلیز ها واه سر ته خیال کوي مړ کوي خپل خیال ارسو دا یو سر د خورې مو دا څه خبرې مې مکوا دا دې بریک ته ځای بریک تلار شي جی پلیز تاسو لږ پلیز بریک تلار شي زه لږ دې سره دوه خبرې کوم هم دکه دی بالکل هم لگا دی جی ګران نظر کو یو ځل بیا د توای هر کلی سټریم شو تاسو ګورئ خیبر سره لایو ما سره روز خان سره او روز لګیا و ایکسرسایز کولو اغه تاسو ته وی درې سیټس کې نه اغه تاسو چې کو دا وی اوم بسنګ کوي کو دا نیوم بسنګ کوي کو تاسو ډمبل نی سنگ کوي لکه دا هر شی ټوړ اغه در کړی دا هر شی ایکسکیوزز اغه ختم کړی دی دوه ایکسرسایز مونږ وکړل کنه روز یو اچھا ٹو سیٹس او سپیل ابل سٹارٹ کو اچھا کیٹل والا تارا رشتہ اچھا لائیو کال کو لشی چ کم ستا سو مسئلہ وی اغا ما سر ڈسکس کو لشی زب بتا سو داغي سولوشن خیما لائیو ایکسرسائز ب خیما چ ستا سو در ٹمی خیٹے مسئلہ دا لیگز مسئلہ دا لا سن دی ملا دا چ کم مسئلہ دا داغي د ٹولو ایکسرسائز چ دے لائیو بالکل نیخ پنیغا تاسو ته په ژوندې پاڼه باندې زه تاسو ته خولې شم او مای ګاډ او مې ته نه بول دی استاد په خپل ځان داسې ګران نن مې وویل دا ژوندې پاڼه ده چلو جی صبر وکړه لګ انجکشن دا سل لږه په هوسپټل کې اچھا جی اوس به زو جی خپل بل ایکسرسایز تا دیکھ بچ دې تاسو داسې کې نه بیا واپس دا 1 دا 2 بیا واپس بیا کې نه 3 Your call والو روز Yes Hello السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې تاسو ښه زه محمد مور خبره کوم پېښور نه د محمد مور ته ستړي مشي وایو څنګه یې شو ګوره سب وایې او دې ډیر زیات خپل شو دا تاسو او دا کتب ما کوو دې سم ګرانو دې خې نه شو مرا پورته کېدل ها نو هغه تاسو روز وی کنه چې اوب تاسو څنګه طریقې سره کوي د محمد امی تاسو چې دے نشے پاسے دے کنا نو ما داغیم تاسو ته حلوے لے که تاسو نشه د ګلاس لګو مانو به پاسې ګما ها ما ته وګوره ما ته وګوره لایو وګوره نشه پاسې دی دا وګوره ټي وي ته وګوره لایو وګوره ها جی دا دومره په پاسې چې کم زنانا نشی پاسے دے ورک آؤٹ تا پارا آگئی بس صرف دونا بس تو دا گوری تا تخکاری او دی او دی خکاری آواز میں صرف روکڑے ہاں نو دا چی اس تا اگا پورا نشی پاسے دے کنا نو تب دا سینی ما دا صرف دا سی دا سینے سائیڈ برا پاسے لکا خالی شولڈر چی دی بس لائٹ تو دم رکھو لی دوان اخکارے تاسو سخورائی او خیار اول د خپل ته پوسو کو سخره کې زموږ تعریف کې تاسو دواړه دومره خپل ښکارې او دا کپړې د ډېری مزیدارې دی یلو گرین دا تاسو کاری نه کی کو چرته نه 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 دا ما عام صدر نشفي مارکیټ نه غشتې وي دا زموږ د روجو ترانسمیشن او روجو ترانسمیشن د پاره دا ما جوړ کړې وي خجی ماشاءالله ډېر خپل ښکارې ډېر زیات ټینک ټینک ډېر پر بمات کوي جی ها نظر مات نظر او دې تاسو دوانه دې دې ته د یو څو دا کلر زور کوم د دې د ورزش ولې دې په شان خو دې خې د څه ناراضي ته بلیټ ورزش ولې نوم روز دې روز خان دې نوم دې تستا وخت تک تور دې او دې او زه د قشان کلر ور کوم دې او اکثر به زما بلیک کلر نه نه دا به ته پالر ته زه اغي و ګوري ستا وختو ما نه کلر به ګوري چې دا دې کلر کې راتلی شي نشي راتلی په کور کې دا ایکسپریمنټ مکه او خیر دې پالر ته لاړ شي خاصه پالر کور کې کې د جاهل خلک دې جاهل مرکب خلک دې خیر دې وخت سره مړه موبایل رسیدلې دې نو بس بیا کلر هم رسیدلې دې او مو یو په حیدرآباد شي جی ها نو بیا خو یې کای زما ته با کوسی ما ته جاهل وې بس بیا لکه هه ته باد والا وې خله چې په ټایم ټاون ته شپ شو جاهل وې او چې بهر وځي چې نو وې چې بس دا خو دې دنیا ولې دې وې دا څه خو مو خو رز خو روزا نه روز ته پرې دا خله خبرې بکې تاسو یې د کمزې الهه کلم کم یو دې
کله بس بره وطن دی خدا وطن دی نو زکه خیر دی وطن هغه ته باونډریز لک ټایټ وی اټس اوکی ګوره نن سبا نن سبا جګړې نه کولې وس خو پوره جوابونه ورکوه وای نه تاسو خو ما کا خوري بیا وای دا ستاده لاس داسې شو نن سبا پالر والا چې دی کنه نو هوم سرویسز هم درکې جنکه کور تم درځي تاله دغه ټریټمنټ په کور کې هم درکې ښا نیٹ باندې سلون سرچ کا سلون ته کال وکړه او سلون ته ووایه چې بھئی زه نشم راوتی مال سرویس کور کې پکاري چې څه قص سرویس کوې هغه جینیا به راضي به تاله کور کې هغه سرویس کوي ښه تاسو دا نمبر زما سره نو ډېر بخښې ما تاسو دواړه ډېر زیات خوښې بلکار بدلو همدغه نمبر ته ګوله دا چې کم باندې تا کال کړی دی اني ټایم بس صرف د شپې ټایم کې مکه بلوچ بھئی کور کې وي نور دې ټایم کې ته موږ لاینی ټایم کال کولی نو خیر دی بلوچ بھئی به اوچت کې کور صحیح ده سخت ایکسرسائز دے خو کوے او دا شو او دا شو 10 اچھا دوانو سائیڈ تب آخر کی بتاؤ سو ٹویسٹ کوے ٹھیک شو ٹویسٹ کوے اس اول میں ایکسرسائز کو اس بددی ٹیکنیک تاسو تزوے ما روز یو کال اخلو اوکے بالکل ہیلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم مینا کولی ستړی مشه څو کې فریده ای اجی زم څنګه ای مینا کولی ته شې شکر الحمدلله فریده جانې ډېر مو د پست غږ مې واورې د لو څنګه ای ټیکې جوړې شکر الحمدلله زه په پروګرام کوم بس ګای خال ملا سی ګای نه روزان ته سلامونه کوم وعلیکم السلام فریده جان تیر هفته مونږ ته یاد کړی لایو شو کې بود پورس مونږ ویل چې فریده جان بیخی غیب ده خدای دې خیر وکړي چې ټیک ده نه ده سی حساب دی غږ دې داسې سوس سوس دی دا ګوډی مې روزان ته دا وایم یو خو زما تایرایډ دی ګایا زما وزن کم سی خپله اور ګایا بیا زیات سی گوڈو والا یو ڈاکٹر ہوا کہ میں نے چروز خان پا خپل ہم ٹریٹمنٹ کرے دے تو ایک تولی نزے انشاءاللہ کہ اسلام آباد پشاور تا در علم داوری درزم نو اسلام آباد تیو کارو کا آسان تا تلا رخے ما تو بلوش بھائی نلک زمان نمبر والا زتا ٹول گائیڈ کوم پا دے باندے سعید فریدہ ہلو سعیشو کٹ چلی جی تھینک یو اوکے اچھا روز دې ته دا لگا پویا کم دا ډیره په تکلیف کې دا اجزا आवाज نه به پته لګی دا چې لکه سونه په پته لګی سم سټریس ټینشن کې سټریس ته اچھا جی دې ته دا رشین ټویسټ ولې دې ته رشین ټویسټ ولې وته لګی چې رشین دا دې رشین راغله می می رشیا والی اچھا جی دیکھے بچے دے تاسو ویٹ درو نخلے چچا سرا لکا ویٹ کور کشتا یا چکم جم کی ایکسرسائز کئی اگئی با 5 نا 8 10 کے جی روز پلیٹ ہم جم والا پلیٹ سے پلیٹ ہم استعمال نور ایزی کر نور خدی خو چکم پوئی گی پوئی گی زکا چ دے کے اس تو چ بر ناراضی کنا اینڈ دا دے کے لک شانتی بیا دل تٹ ٹیکنیک اچھا نو تاسو چ دے 5 نا والا 8 کے جی نا 10 کے جی پورے دا استعمال کے زکا چ دے سرا ستاسو دا سائیڈ مسل جی مسل شی جی دام جوڑی گی ستاسو ٹمی جوڑی گی او جی دو یاد نہ جون سے ودی الیا دے دا لا سماو کو ایکسرسائز کا چپ کے نا سار وقت مالیان قتل دے خیر دے وہ جا کوکو او دے کے چ دے کم خلق چ دے نشی پاسے دے پتہ نہ ایکسرسائز نشی کولے ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه باجی ټیک ټاک سو کې چته نه شبنم خبر کوم د دیر اسمان نه ا د دیر چرته نه دیر اسمان نه دا کوم ځای دی اچھا اپر دین نه شبنم لکه شبنم په مونږ اوره کې څنګه خیر باجی تاسو خیر روز باجی څنګه را فټ فټ تو ګره داسې اوسه ورغلې ایکسرسایز ته می سوک نه پری بیمار واو بل دا بیماری خیر انسان د الله په یاد کې راشي
بالکل موت مانځي کې ډېر دعا کړه وای زار وای زار الله دې لرا دې طریقې ته پیار کرنے والے الله دې لرا خدای پاک دې د لخپل خوې څه بيماري پروګرام دې څه نه قضا کوم مې قضا کا یو مزمه قضا کا بلدا پروګرام قتل م قضا کا بالکل تاسو مې د وینډاج پروګرام د ماده دې په خپل تور کې وایي ها ها نور وای څنګه شو ګوري ډیر منه ایکسرسایز کې دې ایکسرسایز کولې چې غواړې دې ګران دې څنګه ګران دې ولې ته څومره وایې وایې چې 25 سال وایې مخه نه کوم او وزن دې څومره دې وزن 50 کیلو دې خزه بیا خو صحیح نه نه خیر دې کدا نه شکولې کنه نو کم از کم کوشش کوا چې واک کوا ضروری نه دا چې ته 50 یې نو ته زړه کې دا وایې چې لکه ما د پاره ایکسرسایز جوړ نه دی دا ضروری دی ستا د جسم د پاره نه دی خو ستا دی د پاره دی ځکه چې دا تا سره چې کم ناشته کنه دا پیا پیا چې کوي لګیا دی دی د پاره کې ضروری دی ځکه چې دا مور له دوه مازغو خوري کنه چې هغه ته د ایکسرسایز ضرورت وي خامخا بالکل باج مونږ راغو واکو کوم خبرې مونږ پته لیکو کورونه دی ګرځو کار نه کوو قسم دی چې زه سونه کار کوم کنه والله زه هم کلی والا بم کوي دوه کاری په سر باندې زمړې الله دې بس لو روغه لره جوړه لره دعاګانو کې میاد ساته مونږ لاړو بریک تا او بریک تا پس راځو بیا نور ایکسرسایز کو جلدی جلدی اچھا او اچھا جی اسیا مونږ واپس راغو اسیا اگے مونږ واپس راغلو جی د خیبر سرتا سګوره او خون کای چې کله زمونږ جینا کې زمونږ مېرمنې ناس کې پروګرام ګوري او هغه کې ساخ لیکنه نو اټ مینز چې مونږ خپل دا چې کم زمونږ یو مشن دی کې مونږ کامیاب کامیاب هم شو زرم خوشحالي چې لکه مونږ هغه کم زده کړه ته چې دلته ناس کې تاسو چې کله ګوره کال کوي نو بیا مونږ ته موټیویشن ملاويږي چیرې مونږ چې کم دا کار خیر کوو لګیایو دا ډیر ښه کوو لګیایو چاند پا پا چل نه نه بس پېند دوی جب باسي چلے مشر سوري اونې کې مشر نه کې کېته کې ما چاندا لې لیتا قسم دے کنا مونگ باندھے دا اور سم خوار دا وہی عرص خوار دی خبر ہے ڈسکس کو مبیا اغه بیا زتا ته ما خا اوس نه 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 خا ز ټیک ټاک اچھا جی اوس بلک پاس تا منګي واغشت چا ها منګي می واغست زما وب پکې روان پاتا لے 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 اچھا جی وړي لے لو اوس مون راځو جی بل ایکسرسایز تا دا اوس تا ملا تکلیف والا دا لیگز والا ټول کولی شي کنه دا تاسو چې دغه شانتي یا دیوار یا چیر یا دغه سے مطلب صوفا عام چې سوي تاسو به دا سی کوي او دا لیک چې دی دغه شانته به یک دی تاسو به دغه سلام دی زه اینڈ دین سٹارټ خلان دی به فل زی او بیا اپ دې سره به روز د ټولو نه زیات چې فائدہ کیږي هغه هپس ته کیږي ہیمسٹرنگ چې کم دا د زکه چې دا لګه استعمال کې لګیا دی کنه دا سی ایکسرسایز کې دا فائدہ وی چې کله تا دا لګ اپ کو لیفت کو نو دی باندې پریشر راځي نو دی کې دا د چې دا لو ہینڈل سره پورا دا بیک دا ملا چې دا هپ چې دی او دا ہیمسٹرنگ دا مسل چې دی دا ټولو نه غټ مسل دی ساس باڈی کې چې کم ډیر په تکلیف کم ویږي او ډیر چې کله دا خپل کار پورا کی او فیٹ ریلیز کی او کله شیپ کې چراشي به ډیر خو له ښکاری او چې برننګ فیکس وا سخوان کې د سوزي دا 1 دا 2 دا 2 خاصه هر به خامه خالي خته مکه دا سو ډایرکټ نه راځي نه بغیر هم کولی شي بټ ما سره دې کولی شي خلک نه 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 تم چرو نه واسه سو مې را تا سارا انجن پنجن هیل دی دې تم وی لري چې پور راځي نو دا اصله مسله ګور کې پیګا اس دې سره مرز تل دښمنان ستاني شته دا ټول زما دښمنان زه خېږه او او سل سي اچھا جی رازو جی بیا واپس هغه غانا ما صرف وختي و چې ته ګدل لزه او زمونږ چې دی جی گروپ والا غانا او لګول جی نه کېډل ایډل 6 خو لګی دا 7 تا دا نو سوري سندور مډې خوخته 9 9 10
د سندوسته څه زړه تا ته اوس دا دا غو چلته به طبيعت خراب وکنه سند په پاولر ما ته هیول نو مارته لې مل غغه مراته مکه ودا پاولر چرته لاړې خورې دا مې اوس راغستو کنه هر ډیفرنٹ لکه زاغه خیمه چې لکه تاسو سره چې څه موجودي څه موجودي ټول هر څه سره تاسو دا ورکاو شې دې هغه کول شي ټیک شو اب جوګ زرا وان خیال کوا اودر اس داسې شه پترس شه یا الله چیلر سایت مخک چیلر سایت مخک چیلر سایت چل اب چلو جی وان گڈ ٹو تھری بیمارے صحیح شا تا مان دا جن تی شرٹ نو نہ قتل 5 6 7 7 8 9 10 well done پچھو زبردست ہت کیلو وزن او وسلی دی موومنٹ کول لکه ډیر ښه او ډیر زبردست ورک اوټ دی بنا دې سره تا ته خپل اندازو شیدا دی درې چلر لګیدلې دي موسم هم خدې زما تاسو سویټینګ ډاوګر چې سویټینګ سونه زیات سٹارټ شو نو چې کله خواري کوي نو لګه خ طریقې سره وکړي نو هغه سربدای چې رزلټ به هم خرازي او چې اسې هغه ځان خلاصولو والا کار کوي چې او کې جی بس دا هغه سی وې ځان پیسې هم ویسټ کول دي ټایم ویسټ کول دي ټایم هم ویسټ کول دي نا او کار دي چې لګه خواري بیا ډمبلز پسې راغله نا دمس پس نا غنن بس دونا زما زما دي ته نن زیات غد خیال دي کی دی هیو اچھا سره زیات ایکسرسایز خون کوي ډیر مزه کوي لکه ته ډیر خفیل کې دي سره اچھا جی اوس بار اشه په لانجز باندې بالکل سټریټ دا شانت بس تاسو پوزیشن وی بالکل نه داون وان اچھا دا تاسو سر نی دا د پونه په سټپ باندې کوي شه بالکل په سټپ باندې 4 کور کې پوره شتا باغي باندې تاسو ایزی لیدا ایکسرسایز شي او دا چې چا چا وکړل کنه نن 30 30 سټ یو کړو درې سټا نو دا ما زیګری ټیم کې به خپې دا سی خوګیږي مې د 7 8 9 یو بل خبره چې کله تاسو ایکسرسایز کوي کنه او تاسو جسم خوګیږي نو پلیز پین کیلرز مخره غنی بیا بس تاسو روټین جوړ شي پین کیلر هم مخره او بل دادی چې پاغي باندې دوباره ورک اوټ کوي لکه باس خلک داسي وی چې هغه وی ما نیکسټ ډے ریسټ واغستو ځکه چې ما ایکسرسایز کړو زه خوګېدم نو تاسو چې ریسټ واغستو اټ مینز چې تاسو هغه کما خواري چې دوه ورځې کړي واغ تاسو صفر کا نو تاسو به چې نیکسټ ډے نه بیا کوي نو هغه به بیا هم هغه نه زیات درد کوي نو دوه درې سلو ورځې بس د دې سلو ورځو نه پس د دې پین خپل اټومیټیکلی پین کیلر به بالکل نه خوري اوکې نیکسټ بل لیکچر یې پاغه باندې بوس کو او دا تاسو سلور سلور سیټس کې 20 20 ام کولی شي 30 ام کولی شي 40 ام کولی شي 4 5 6 بهترین ایکسرسایز نن تاسو روزو خل 8 چاغه کې تاسو ملا تاسو خېټا تاسو سپیشلی تایز تایز شې دي اغا لو هاندل شې دي اغا ټامي لاسونا مونږ ټول الموست ماشاءالله مونږ چې ډېر زیات ورک اوټ چې دې کې راغونکو کوشش هم ډېر زیات چې دا مو کم دا مو کم دا مو کم خو یو خو ټایم او بل دا دي چې زما لیمټس دا غي لکشان دي زه خیال ساتم خیال سړی را شغی خور ساسانه سره کوی سړی خو سړی دی هغه خود مولا د نیکه هدایت او تو کې الله دې تل داسې کوي نه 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 لایو ته سن شبلې زکه بس مام ځان اصل کې ګوره دام غټه خبره ده روز د لکه زه همیشه خبره کوم چې پښتون چینل باندې یو پښتنه راتلل او دغه ایکسرسایز به دغه ډریس کونټ کې دل دار څه او دا د خلکو ایکسپټ کو لکه دا یو غټ سیزو کنه نو ګوره بنا چې یو خپل زنانا ټیک ته د هر چا خپل کور معاملات دي بهر هم نه پر غسل بیا چې کله مونږ ورته یو ډیر ښه پلیټ فارم زمونږ مشر زمونږ ټول ټیم ماشاءالله مینجمنت ټول چې دی ورک د خیبر یو ډیر زبردست سټیپ چې زه په ډیر زیات خوشاله یم چې لکه لاهور اسلام آباد کراچی هر ځای نه ودا سي پروګرامونه کېدل او زه به ورته هغه خبر اندی باندې ما نه پاتې کېدم چې یار مونږ ولې نه شو کولای دې کې خو ساغل شته مونږ چانه کم یو صحت هغه نو شکر الحمدلله شکر الحمدلله خیبر دا چانس ما ترا کو زه ډیر زیات په خوشاله یم او زه زکه ډیر زیات زړه سره او دا ډیر ریسکی سټیپ وو ډیر ریسکی وو ټول هر څه خو پلیټ سو کې زما خو لکه کار دی کنه بډ زه خوشاله پدې مچ لکه لایو شو کې او ماشاءالله مورنینګ شو کې چې دې تاسو ایکسرسایز
چینل یا پختو پختلو په چینل باندې مورنینګ شو نو ماشاالله چې دې دولاسي سلامونه ځکه چې دا غي ایډیاز وینم ماشاالله ډېر ښه دي ایکسرسایز سره سره کوشش کوي چې لوګوند ډایټ هم کنټرول ساتي ولې چې سو پوری تاسو ډایټ نه کوي په ایکسرسایز کې زموږ خپل 70% چې دین هغه ډایټ کاونټ کیږي امینا نیکسټ ان شاء الله چې جون دی په ټیوزډے پروگرام کې به زه لږ شانتي یو دوه ایکسرسایز به کوم او لږ شانتي به تاسو ته زبا ډایټ باندې به لږې خبرې کوم او هغه ډېر زیات ضروري دي او انټرسټینګ دي او ډېرې چینج دي څنګه کوم چې موږ سوچو نه کوو کنه هغه نه ډېرې هټ کی دي دا خبره زبردست نو دی له تاسو یو هفته انتظار کوي اوس موږ خلو دا چې مو وخا سی پر سر دې سره د ټایم پیر کو تاسو هغه بلوچ کې درګه نه نن پکې سخانه کې ماته لګی ناس سخانه کې ناس سګه بریک خلو بریک نه پس هغه زنا نه چې د چا سکن پرابلم دی د چا چې دینو استټیک پرابلم دی د چا ویختو پرابلم دی یا نور څه پرابلم دی یو دوه زبردست استټیک او بیوټیشنز به موږ سره ناستې ویجی دوه خويند دي ناغي سره تاسو خبرې ته کولم کوي شم نازیه ول د ماخلو ویلکم خوش آمدید جی او تاسو ته د خیبر سحر کې هرکلی یو ځل بیا تاسو ګورئ نسا لولی بی بی کریم جی او نسا چې دی نو دا یو پورا گفت پیک تاسو لپاره راوړی چې په هغې کې چې دی نو فل ایچ ڈی گلو ده پکې په هغې کې چې دی نو ستاسو دپاره چې دی نو فار آل ټایپ سکن چې دی هغې دپاره چې دی نو لوشن دی پکې فاؤنډیشنز دی پکې او مشرایزر دی پکې دا غینه علاوه چې څوک سکن باندې یا ویختو کې الویریا یوز کوي هغه هم دی پکې دا پورا د پینزو پروډکټس یو گفت پیک ته چې دا جنکه ایزیلی یو بل ته گفت کوي هم شي او بیا سپیشلی هغه جنکه چې تازه تازه وادي شي وي دا غي د پاره هم دا ډیر بهترین دی او هغه جنکه چې کم کالج یونیورسيټي سزینو دا غي د پاره هم دا بهترین دی سکن مې هم نه خرابېږي ګلو هم پکې راځي او مختلف چې دینو دا د نور د شواونه د نور د دس نو هواګانو نه دا چې کوم زموږ په جل باندې اثر کوي دا غینه به تاسو سیف ساتي تاسو په میډیشن دا شینه بل لري کوي او دی وای چې نسا وای چې دی د سلو نه زیاتو جینکونه د زرو نه زیاتو جینکونه ته پوسو کو چې تاسو سل زیات اهمیت ورکوي یا سخ وخوي نو وي د اغه جینکوم یو ریپلای راغله چې مونږه نسا زیات خوخو زکه چې دا په مغ باندې کوم ډارک سپاٹس دي داغونه دي هم ختمي وسري رینکلز هم ختمي او تاسو فیس لا یو گلو ورکی او ډیډ سکن چې کوم د تاسو په مغ باندې وي هغه هم چې دینو ډیلی یوز سره هغه هم لري کیږي نو آل ان ون دی جی دا دی پورا پیک کې چې دی د تاسو د سکن پروټیکشن د پاره هغه پروډکټس پراته دي چې هغه تاسو ډیلی بیسز باندې یوز کوي ټوایس ا ډے هغه تاسو یوز کوي نو تاسو په سکن باندې ډیر زیات اثر پریوزي دا شان بیوټیشن هم موږ سره ناشته دا ایکسپرت تاغه نو ډیفینیټلی هغه هم دا شین ریفر کوي چې دغه په سلونز کې به هم دا شین یوز کیږي هغه ته زیات پته وي نو نسا چې دا هغه تاسو راوړې شي تاسو بازار نه ایزیلی دا پورا پیک چې دی گفت پیک چې دی تاسو هغه شته شي یا اکثر جنکې چې دی هغه یو بل ته گفتس ورکوي پس نه د خوشاله په موقع باندې نو آی تھنک چې د دې نه زیات بهترین گفت د یو جنې له جنې ته د ورکول لپاره بل شي نشته ځکه چې جنکې په خپل مخ باندې ډېر زیات خپکیږي چې کله یو دانم روزی نو ته دومره وری شي چې دا بو سنگل لري کیږي بیا دانه داغ به سنگل لري کیږي یا اکثر کسان چې دی نو غواړي چې د میک اپ اون کم زده بالکل نېچرل گلو دې زما په فیس باندې راځي نو دا نن سبا هغه ټول پروډکټس دي چې هغه کو تاسو کړی مینو پته نه لګی چې هغه تاسو په مخ باندې سه بیس یا د سه شی لګولی هغه تاسو له بالکل نېچرل گلو درکې او مویسچرایزر هم ډیر زیات ضروری تاسو د سکن لپاره او دا نور چکم دي کې پروډکټس دي هم چې دینو تاسو چې استعمال وي زیات خلګي څنګه چې ما وی چې بیوټیشن دی جی ایکسپرت دی جی او هغه سره تاسو خبرې ته شي کوي شې تاسو سکن سه پرابلم وي تاسو د ویښتو سه پرابلم وي تاسو د اغینا اني کایند اف ټپ چې دی هغه تاسو هغه شته شې بیوټی ریلیټډ جی چې دا خويندې دي درې خويندې دي ماشا الله زه بده مې چې اغاز چې دی سٹارټ چې دی هغه چې دی فرینا غشتو او فرینا نه پس بیا ټول 1 بای 1 د دې خويندې چې دوم دی فیلټ سیم فیلټ رالی سو استټیک بیوټیشن سره ال فرینا چې دی هغه خپل هغه چې کوم ځنه سٹارټ غشتو هغه زه یو پریدی بل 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 زه ته زیزه کې دا غواړي چې د پیښور کې د اوسیدونکو ټول ته هغه فایده ورور سین فرینا ته ویلکم کو اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه مې نه تاسو ښه ډیر مو د پس ملاقات کې او ویور سم ډیر زیات سلام دعا وعلیکم السلام څنګه فرینا لایف څنګه روان دی لایف الحمدلله ډیر ښه روان دی او ډیر مونږ پس راغلم افټر مای بیبی مبارک شي انشاء الله الحمدلله ماشاء الله ثانک یو لایک بیبی مې کله 1 ایئر پورا شو اغه نه پس راغلم یو کال پس یو کال پس ځکه ویورز رانه خفاوی سره مو ملای کړي کته به مکه ډیر فریکوئنټلی راتلل ایگزیکټلی لکه فرینا سره موږ دومره یوز شو چې موږ داسې لګي دا زموږ د فیملی سره دا یاد دی تا بالکل خو بس دسه وا چې بیبی می ډیره وډه او ما بیبی لور دی او لور دی سنوم دا زلا
زلا وا زلا دے پختو ور دے لکه چې مونږ جو به کې ازالیږي چمک تا وای زل زلندون کې پړکون کې دا دادا نام پې خې دے وا زلا مم خوښه ماشاءالله یونیک نن سبا کو تاسو غره کنه فرینا چې سمرم دا هغه زمونږ د کلو کې دا نمونه کنه دا لکه زغری زلا کې کې دا نمونه اوسم ډیر زیات دي او د دې فیشن واپس راغی چې سمره ته په یو ماشوم یونیک نوم کې دی یونیک ان سنس دا سخته کولې هغه وی ټیپیکل نوم ناغه ماشوم زمونږ بچو تقریبا نمونه دا دې لکه چې زما زوی چې دی هغه نام دی خپلواک خپلواک مې پورا سکول کې بل خپلواک نشته ډیفرنٹ خپلواک واه افغانستان نه راغلی دی خپلواک زبردستی ښه ده سټ خو ماشاءالله ډیر زبردست دی دا به تعالی گیفت کوم ښه تعالی گیفت کوم او آی ایم شور چې ته پروډکټس یوز کې ستا په سالونز کې پراتی وی تا ته پته ای خو زبردای مې چې کوته په نن نه تخپل سالونز کې دی دونه زبردست سټ دی چې دی کې موئسچرایزر هم دی دی کې فاونډیشن هم دی ګلو هم دی پکې موئسچرایزر هم دی پکې سپیشل الویرا جل هم پدې کې پورا یو هوم کیر کیټ ته کنه هوم کیر کیټ ته اوس بده چې تاسو سلون ته ونه چې کوم جن کې راځي جست سیمپل پارټي میک اپ لا یا اگر اغه اغه زما په خیال دا انف دی چې دا برایډز وی اغه ډیر زیات کانشس وی کنه چې مونږه سو ګوست سکن کیر روټین کې دوه اغه دې پر داسې سټ ډیر کوي او سپیشلی دا کالج ګوینګ گرل چې وی یونیورسيټي زو دي ته اغه غواړي چې خسته دم ښکارم فرش دم ښکارم میک اپ دې اوم کم او چې ښکاریم نه او ښکاریم نه نېچرل بیوټي اگین نو نسا لوولی بی بی کریم چې دی دا د ټولو نه بهترین گیفت دی او مونږ وی چې فرینا راغله دا نو فرینا چې دا ستا ریلیټډ ټو فیلډ دی نو دې باندې مونږ خبره ترې په خپل ځای باندې به وتاله گیفت هم کو بیا به دا یوز کې اند بیا به زه تاسو په فون باندې تاسو کوم چې ریزلټ یې اوس څه دی او اونیسټ ریویو ډیر زیات ډیفینیټلی ډیر کوم کیږي ډیر کوم کیږي نو هغه نه پته لګی چې مطلب واقعي چې سونه دا تعریفونه په لیکلي دا سې کارم کوي کنه کوي ایگزیکټ بل ویو شي مې تعریف اوریدلې دې دا زما دې پر اونر وی چې دا ماته ملو شي او زه وګورم لکه چې مونږ چې دا یوز کې بیا نه پس مونږ دې اونیسټ ریویو ورکو ریویور او زه بده مې چې دا واحد دی او دا سی پروډکټ دی چې مونږ هغه ډېر هغه وای کنه 7 کریم او 10 کریم او 8 کریم فارمولا چې سکن تبو برباد کی افټر دټ نظام په خیال دا یو واحد دی او دا سی پروډکټ چې دا تاسو سکن خرابې نه تاسو سکن وا فور ایور د پاره ینګ گلوئی او کلیئر ساتي نو زه بده چې دین فرینا ل گیفت کوم چې مل گیفت خلک رسو ورکي او زه شروع کې کوم چې رشوت راځي زه به سره سره وګورم کنه دا تاسو شو فرینا د نسا د سایډ نه تاسو شو جزاک الله thank you Nisa lovely gift bag نو بس ما زر زر او مای گاڈ تو تباہی مچانی آئی کیا کروں مڑی بس تباہی میں کہتی ہوں سیٹ پہ آگ لگا دے آگ میں لگا خور زب چرتا تختم پکا میں بتختم نو چې ته آګو لګې جان زه بای یو بالټې روډ دل تکې د دوه بو چې زه په ځان باندې بیراړم اچھا جی موږ سره دا فرینا او فرینا تم په جنې روز او ټولې پیج لري د ای وی ټی چینلز نتورک یو فیملی حصہ دی جی او خو موږ باندې خبرې کوو په بیوټي باندې په ویختو باندې په سکن باندې دوم رډې ټاپکس دي نن دې سره ډیسکس کولو د پاره زموږ کتون کو تاسو هم چې دی اني کایند اف سو هم تاسو ته مسله وی ست پوس کول وی د خپل سکن باره کې د ویختو باره کې د میک اپ باره کې تاسو ټلیفون راغشته شه تاسو فرینا نه تاسو پوس کوي شه فرینا جی نن سبا تاسو چې دینو لوکیشن کوم ځای کې لوکیټډ دی چې آل ته چې دینو موږ درې سیټ اپس دي په ناصر باغ روډ دی بورډ سیټ اپ دی او په ورسک روډ باندې خو زیاتره ز په بورډ سیټ اپ کې هم لکه ځای مدر سیټ اپ دی کنه اپوینټمنټ موږ درې ځای کا خلې چې چرته نام زیاته اپوینټمنټ وشي اته موږ لاړ شي کنه لکه چې درې سره خوریا نه دسي کوي ماشاءالله او رجحان زیات دا بورډ سایډ په لاره لکه چې دا سټی کې دی نه او چې کوم هغه والا دی ورس کروڑ والا التم هغه سایډ والا خلک ماشاءالله ډیر زیات راضي هغه خلک بالکل اګنورډ وی کنه بس هغه تم یو ایزی زې ملو شو فرینا ال سچ دی هغه سره چې دی شو خاص تا باقي دوه خويند چې دین هغه وکالت کړي دی اډوکیټ سی او فرینا تا سچ دی نو زما په خیال فل ټایم بیوټی تا ما مارکیټینګ کې مستر دی او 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 سوایا او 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 سوایا ما ویل کله چې هغه دوا داسې دي هغه مارکیټینګ هغه روان دي د سر روان دي چې پويږي کنه هغه باوجود ز په دې فیلډ کې تقریبا 10-12 سال کوم شل لکه چې زه ډیر کم ایج نه په دې سيزو تر راغلی هم کنه خو بل هغه پیرنټس طرف نه پراپرلی عزت نه وی کنه لایک
ومن چې دی هغه دونه ایزی اسی چیز نه کوي او ما به کورسز کول خو فرست اف ال د سلف تھاٹ یم او لکه چې شوک ملر ډیر زیات دا 5 6 7 کلاس نه دی نه او مکه مې خپل سټوري شیر کړی وای چې بالکل بالکل فرست ټایم خپل بابا دا میک اپ کټ سره انټروډوس کړم عيد موقع او ما ته چرته ایشی ډراور اچھا او زه ډیر زیات دا کلرینګ او دا کلر سره ما لګاو نه شوک وي سره چې ما غیشت کې ټکو ته زه حیرانه شوم دا خو زه فیسم پینټ کولې شم بس هغه ورځ چې بس دې سې دو سره یو شوم لکه چې دا ډرس ډیزاینینګ هم کو بس چر تا کلر سکاری کنه ال ته ځکه مخو دا کلر ډیزاینینګ یاد کې کا ته ډرس ډیزاینر یاد کې کا میک اپ کې کا سې کوډې ټولې کې هم مینا آرټسټک مایند چې دې کنه هغه د ګاډ گیفټ ګاډ گیفټ هغه کپ کینوس باندې وی او هغه کپ فیس باندې وی کسي او چې د کلر کمبینیشن او د کلر سره لوبي نه دي دا د الله تعالی طرف نه تاسو یو ګاډ گیفټ بالکل دا الله تعالی طرف نه یو ډیر غټ بلیسینګ وی آرټسټ دې پره ځکه چې هر څه کې هغه تا کلرز اټریک کوي د نیچر اټریک کوي او کمبینیشن جوړیږي نیچر والا ډیر زیات زو ته چې غوي قدردان وی او واه واه زخه وینځه مانی چې ډیر زیات اټریک او مرینه چې دا زاز ډیر زیات مخکې نه پیژنه ملک نټ نه او ډیر مخکې نه دا زما میوچل فرندز کې وا نو بس تش نوم مې اوریدل او قتل مې نه وا خو بیا ملاقات مو شو بس بیا خیر خپل الحمدلله ډیر ښه ایکسپیرینسز شوې دي او ډیر پروګرامینه تاسو ما سره شوې دي ما تاسو سره شوې دي تاسو زما سیټ اپ تراغلې وي او تاسو ولا پروګرام سره چې دا د دې په سیټ اپ کولا ولې نو ډیر مزدار دی سره یو سیټ اپ دی دی هغه بورډ والا سپیشل بورډ والا چې کوم دی ډیر آرټسټیک دی هغه زه دی هغه افیس 3 چوک والا اوبسلی لکه هغه بالکل مغه هغه کې دا و چې هغه کې دی ډیر خسته لون او ډیر مزدار هغه هغه کنه چې آرټ اینڈ ډیزاینینګ هغه کې دی هغه رجوع زیات کنه نو دی به مال میک اپ وغیرہ ګټ اپ کو بیا به ما عمل تخپل شو مو کو بس ریکارډینګ مو کو بیا براتلو اره واه هاي نو کم پخته به دی مال جوړول اوه دی کې شک نشته چې ماهرانی دی ټول روستر وځي چې دې سمره وې دا فیلډ وسی دي کنه بالکل سمره چې دې کیس د کړه کې هغه مرستا رغ زیاتیږي سکل زیاتیږي فرینا نن سبا کومه وګورو نو هیر کې ډیر زیات لوبي کیږي لګیا دي مختلف چې دینو دا بالیاج دی او دا دی ګول ولو هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ګل سو خبر کې او کم زینا بس ګوره کنه دا پته ولګی دا आवाज نه چې आवाज کې هغه زور نو چې هغه چي چې اوس کې زور راځي وعلیکم السلام ستړي مشي څنګه یې یاسی زخه و ټیک ټاک یې امتخې جوړې ہے دې سی تر دې یاسی ستانو څه دې زما بسمین نم دې دین خبرې کوم چر څه دې کوم زنه زه چر څه دې کې د بوتاهې نو آی ته خو امو د کلی نه خبرې کې خورې انشاءاللہ دوایا شو گورے تا خو یی چیز اوس را پاسیم ته بشو س گورے نا بس یس میچنگ گول تا دسیو چالو ورتم دیر کار می درتا کرل بس چچیا زب ز خیر گورے دینه بده بل س غوخت الله بدل در کړی نور س سکن پرابلم س نور س داس س مسئلہ خو دینیش تا دی وختو یا بل یا بل چ فرینا سره ڈسکس کیا ته پوسټ کې لیٹسٹ اماینو ایسڈ ٹریٹمنٹ
اغه کی سکی اغه اورګانیک ته بالکل او اغه هیر نېچرلی لکه چې دا تاسو چې کله ډای وکي کنه دا وخت دې نری شي لکه دې کی تاسو ګوري ته بلوند هیر دي دا ټول نه زیات کمزوري وی ډیمیج وی ډیمیج خو دې خو اغه چې کم ډارک هیر وی اغه غټ وی او چې کم اغه لایټن هیر وی اغه بالکل نری شي وی کنه اغه کیمیکل والی کنه چې کله امینو اسید ټریټمنټ مونږه وکي اغه کی والیوم راشي اغه غټ کاری واه او بیا ډیر کولی لوک ورکړي او هغه سلیک شي لکه چې دا خو نو انټرسټریټ شي 100% دا سټریټنګ ټریټمنټ نه دی دا سموذینګ ټریټمنټ دی هیر بریکج سٹاپ کی اوکے ایکسکیوز می فریزی هیر شي دی هغه هغه کی نارمل یو کال بوالو هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبره کوي ګولې کم زینا منی برحمان خبره ګټو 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 سو خبره کوي منی برحمان بس چلو مخکې بوزه خبره خیر دې بیا وایو منی بارحمان منی بارحمان منی با خو بس منی با څنګه ښه هاجي ټیک ټاک شکر الحمدلله پروگرام ګوري لګیا ہے هلو هلو جی السلام علیکم هلو السلام علیکم اچھا جی فیصل چیتی جا لگا مال گیا چینی روڈ کینٹین نا اچھا جی روز چونکہ زتا تیو خبر رکھم مونگا اکثر دا چوز فرینہ مونگ سے رکھم ٹریٹمنٹ ڈسکس کا وہ لوگ انا لگا سپیشلی فور یو این ٹو ٹائم فور می کا نا زکر چی زما دا ویخت تو گوری دا ٹول سوزی دلی دی نو دا دے دا پارا زما پا خیال دا خیر فرینہ لگ گوندے خیر مرے کے لگ کچ کچ کی گی چوکے فرینہ با ٹک شی نو دا دے دا پارا زبا دا ام دا سی صرف زما ستا مسئلہ نا دا آغا چی کور کی آغا زنانو فرینہ چاہی گوٹ والا اگر چکور کے زنانو وچ مگا کلرنگ کو یا کور کی بلیچنگ کی کمی جنہ کہے وی اختزال اس وزیزال جی دینو اگر تیرے نام والا ہے سٹائلی جوڑ کڑی بھی گا نا اگر سیزا کے کئی اگر جنہ کو وی اختزال کلا خراب شن آگی تو خوب پتہ نہیں چاہے اس پدا مگا سنگا کو سکر کرو یا کال والا روز ہلو اسلام علیکم اور ایک کال والا فرینہ اسلام علیکم وعلیکم سلام سنگے زخیمہ گولا سنگے سو خبرے کوئے کم زینہ زه مليحه خبرې کوم پېښور نه مليحه څنګه ښه جوړې او جی جوړې ام تاسو ښه بس شکر الله احسان دې شو ګورې مینا پی فسور کې ده فټ فټ الحمدلله ته ښه جوړې او جی جوړې مونږ وی زمون سکن مسله ده سب پرابلم نتا ته په سکن کې دا تیر سری درامانی او دا دانی دي کنه نو موږ چې دلته موږ تلک سره راکیا واده شوی نه واده شوی او جی واده یما واده بچی دی سمره دی دو بچی می دی دو بچی دی دی اوکی ٹھیک شو او دوینه کمه دار سه دی صحیح دی دا خو صحیح دی یا ٹیسٹو نه میسٹو نه دی کڑی دی او جی کڑی می دی خاصه شو نو د دې بار کی با او ایج دی سمره دی ایج می 21 22 کی بی 22 21 22 ٹھیک شو او ڈائٹ تی سنگ دی خوراک سکاک سنگ دی صحیح دی ہاں اس چھ دینو تا تے چھ فرینہ بتا تو وی چاہے دے پارا تے سی یوز کا یا سو کا پدے دے پارا اگر بتا تا گو کہ پگمنٹیشن یا تیر سری چھ دی دا سٹریس نم کی گی ٹینشن نم کی گی دا دی نور سو وجوہات یا اکثر دا جن کہ دا ٹوٹکا کریمون نی داو لگئی دا چھ بیا پری دی دا گے نہ پسم کی گی مینا ہارمونز ایشو ہارمونز ایشو ہارمونز ایشو چھ دی اگر دیر زیاد دا کریمون خو نے استعمال ہے کنا جی فارمولا کریمون خو نه استعمال هغه سپین ډبی کې چې راځي پارلر تلاش نه استعمال ها ما ها ایران راکی پارلر ته چلاړ شي دا اخو دي حوالہ ورکي پارلر راړل کی نو پارلر والا خو موږ دغه ټوټکی جوړی کنا دا تا خو دي خو پارلر ته ولې زی بس نو چې هغه واده ما دی نه لاړ شو ولا ها دا سه چل دے کنا چې اوس پتا اوس ته مونږ چې کله تاسو فون بن شي بیا وفرینا تا ته وي چې اې د دې پیګمنټیشن د لپاره کوم ټریټمنټ دی یا کوم فیشل دی یا د دې لپاره څه طریقه کار دی هغه بیا تا ته مونږ چې ستاسو کال چې بن شي غینه پس په خبرو او بل خبره دا ده چې هارمونز ټیسټ په کار دی چې تاسو وکې چیکن بالکل پرې دی چیکن چې دې کنا هغه ټول نه غټه مسله چې دا هغه چیکن دا پوښتې کنا نو چیکن چې دې دا بالکل پرې دی اخوا کې او نارمل چې کوم سبزیانې فروټ شې دا خامخا خپل په خوراک کې استعمال وې چھوٹا سا بریک خلو بریک نه پس بیا واپس راځو خوش آمدید جی تاسو بیا وای د بریک نه پس هر کلی جی او موږ ناز شو پروگرام د پیښون نه نیخ پنیغ دی خو دې وخت یو بد دی کیک ته چا بز کټ کوم زمونږ یو ډیر ښه انجینیر دی اماد او دغه د لور سالګره ده سمیکا بتول
دا غیب اس پکچر ام راشی نو د دو رونو یازبین خور دا او ډیره کیوټ ماشومه دا روز بہت پیاری بچی ہے ماشاءاللہ اور جیسے میں یہ میری فین ہے ویسے میں اس کی فین ہوں اور اتنی لونگ ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو سمیکا بتول اللہ آپ کو لمبی زندگی دے اللہ آپ کو جو ہے تو اچھی قسمت سے نوازے اور اللہ آپ کے سارے نیک خواہشات پورے کرے اور رازے چی دعوت دیکھی ایک مونگا کٹ کو سو One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday, Sumeka Batoon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. So, Sumeka, so aap yahan pe ho nahi. तो ये मैं आपके तरफ से खा लूंगी माँ तो ये केक लाने लेकिन चॉकलेट वाला लाने ओ, केक लाए आपके चाचू अबदार लेकर आए अदानी जी भी ओके जी एंड दिस इज फॉर यू थोड़ा सा Good. Okay, ji. No, Allah de. Nekamala saleh haluya ka. Au Allah de pakhpalo pardo ke. Khakhasta luya ka. Az be da pae de pal khurb da pas ti prut de. Au nasib de da khosha. Allah pak de da future la success dar ki. Amin suma amin. Au dona dua gaane sahar sahar. Da se birthday bastani shwe. Bastani shwe. To bahut bahut jio hazaro saal. Acha ji. O sumung ra shu pa wikhto khabar ke da la ji. Na mung balag razu ni sata. موجود دے دیکھے بتا سو تا ملاوی گی دا فل ایچ ڈی گلو دے دا به ملاوی گی تاسو ته سکن هر ٹائپ چی ٹریٹمنٹ دا به ملاوی گی دا دی جی تاسو ته پارا سکن افیکٹ چی کم سپر میک اپ دی هغه به تاسو ته ملاوی گی لولی موسچرائزر دی گلو دا پارا او دی کی چی دی الوویرا جیل والا کم چی دا لوشن دی هغه به تاسو ته ملاوی گی نو دا پورا یو پیکج چی دی دا تاسو ته ملاوی گی دی صرف اونلی ون پورا پیک کی نسا بیوٹی کریم چی دی دا ډیر زبردست سموتھ کی تاسو لا شائن در کئی گلو در کئی اور ماشاءاللہ تاسو بوائے چھے واہ کیا بات ہے دا دا سے سکن زمان اول چرتا ہو تھینکس بکاوے تاسو مارننگ شو تا مینا تا او ماں تا چھے دونا زبردست کریم چھے دے مونگ تاسو تا پا مارننگ شو کے او خولو یوز کے ددے تاسو افیکٹو گو رہے اور بیا ددے فیڈ بیک اپ مونگ ترا کے زکا چھے مونگ خود سٹارٹ کرے دے مونگ تا خوئی ہو پیک ملاو شو فری کے تاسو پا پیسو والے اور کال تزو ہیلو السلام علیکم ستڑے مشی څوک یې چتن یې سبو وای سنگه د ټي وی आवाज بند کا زکریا ہیلو ہاں جوس وای سبو وای ہاں شکیلا خبر کو شکیلی چرته نه کال کړه دې کوټه نه دی کال کړی څنګه یې په کوټه کې موسم څنګه دی باران دی یخنی دا نه ډېر ښه موسم دی ډېر ښه ښایسته موسم دی ښه یخ دی شو ګورې ها شو ګورو څنګه درته لګي ډېر ښه لګي ډېر ښه لګي څه مسله خو نه لري په مغ باندې په ویښتو کې یا بل څه جی مغ باندې کې څه خبرې کولې ویښتو کې وای دوانه خبرې وکا او مخ به دا څه تو سری لري تیر سری دا در چم مسله نن سبا ښا او څه دانې لري دانې او تیر سری لري ښا او وختانو کې د څه مسله ده وختان سپنیږي نو رزيږي عمر د سامره دي ا عمر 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 ا دې ته کې 22 سال دي 22 سال دي خیر دا سپینو والا خو بیا جینیٹیکلی دا پرابلم وی او رغا وزن د خو زیات نه دی نه وزن کم دی واده شوی یې نه
پارس نا نا صحیح شو بیا بدا اوس فرینا نه تاسو کو چې فرینا تاسو لسه جواب درک فرست کالم دا فرست کالم دا صحیح شو دوانه کمباین دا خبره جی فرینا پیګمنټیشنز دا ډیر زیات شي ډیر زیات دا هورمونل ایشوز دا مونږ خوراک و دینه کېږي لکه چې مونږ دا چکن چې کم خوري دیتا سٹیرائیڈز ورکیږي او دا پری میچور انسان کې دا چینجز راولي بالکل لکه سٹیرائیڈز چې دی هغه چې مونږه انټیک کوي کنه خنه وی کنه دی وجه نه چې کوم د مونږ والا ګلاند دی دا ډیسټرب شي او چې کوم دا هورمونل امبیلنس وی مین ریزن نن سبا چې روان دی دی وجه نه روان دی سیکنډلی سټرس ته دی سټرس و دې نه ډیر زیات را دي تر سرونه چې دی او دا بلیک هیډ چوت وي او دې نه علاوه چایا کی سټرس هم مین ریزن سټرس مین دی ولې چې زه خپل ځان باندې نو یو فرینه راستا ګرمه ګرمه چای دی ستاسو لپاره موږ څه سونه کړی چې ستاسو مرې نه بس زه کافي فرق و شو الحمدلله ما زه خپل په ټنشن کې شوم چې جواب څنګه ورکوم دا سې دا چې مطلب نن سبا جنکی چې دی ډایټ خیال هم نه ساتي او سونه چې موږ کوشش موږ ته کول پکا دي چې اورګانیک خوراک چې موږ کو کنه دونه به موږ ولا چې کم دا هغه دی هورمون دی دا به بیلانس وي چې کله موږ دی ډایټ خیال نه کوي بیلانس ډایټ نه اخلي کنه هورمون دی نه ډیسټرب کیږي خاچ یو انسان ته د اوشي غ نفس بس کو ټیک کیر دی پر لکه چې ګډ سکن کیر روټین چې څوک اپناو کی هغه سره ډیر زیات فرق هم پروز دی نن سبا دې لپاره هایلورونیک سرم راغلی دی هایلورونیک سرم چې دی مین کار دی سکن کې موایسچر ٹرپ کول کنه چې سکن او ایجینګ هغه سٹاپ کوي بیچ مطلب سکن میچور کېدل نه هغه سٹاپ کوي لکه چې ینګر بی بی سکن هغه سره چې پورز دی هغه نورمالایز شي یو کول اخلو بیا د دې پراپر نوم به دوباره مونږ واخلو چې کسانې بازار نه غشتي شي څنګه غشتي شي کول والو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه شکر الحمدلله سو کې چرته نه فون کړی دی مونږ سنا یو رستم نو کال کړی دی رستم نه کال مو اوسو سوالونو ما نه دی اوسو سوالونو کو فرینا نو او دا غي نو مونږ حاجی پلیز زه دې ورول نو حاجی راځي ته پوس کوي مې نه غواړم زما دې نو 30 سال 31 سال عمر دی اوکے از ما دو ما شمان دی دا غي نه مخکې زما دې چن مانی دی زنی مانی وښتر اغلی دی وښتر اغلی دی خا نور اوس لګای ګروت نور نور هغه کی ګین کریس کی گیا اچھا جی ملاو او یو بل زما دا وخته دوم لري روزي اچھا دعا ما دعا وی نیو کنه خیر ما وایت نه خو وخته خو راضی وخته کې خو زما د حد له سیوا زیات سیوا کی اچھا په فیس باندې دي چین باندې یاد کنه او واه واه خجی صحیح دا مشمان نه پس تاسو سره میډیا زیات او دا مشمان نه پس تاسو سره دا کیسه شروع شو کنه دا غي نه مخ کیمو نه نه ماشومان نه پس پس اوکي د ماشومان نه پس پس نو دې لپاره تعالی ډاکټر یغه د 21 ډیز ټابلیټس خو نه درکړي هغه د موار او درې دو یاد هغه ګډبډیشن د لپاره هغه ما دغه شو صفای شي او هغه د لپاره راکړو اوکي ځکه چې هغه سره ویختو گروت کیږي کنه بس او هغه نه پس دا سٹارټ شي هورمون اپ ډاون شو دا ترو لا پدې شي باندې خبره روانه پیګمنټیشن او دې دغونو باندې ستاغه پکې تھرد شو اب اوس کنټینیو کو سي السلام علیکم تھینک یو اوس ما کال نه اخلو چې دا پورا دا جواب نه پته لګی کنه چې هورمونل امبیلنس دی کا بلا جنې واغه تقریبا 22 ایئرز او هغه تم لکه چې دی ایج کې وخت نه دی غرزدل پکاره کا وختم تن تن هیر تننګ کې دم او هغه نه علاوه فیس کې هم پرابلم لکه چې بلیک هیډز وایټ هیډز مین ریزن هغه دی چې ډایټ هم دی او لکه چې ډایټ او دا ډیفرنٹ ریزنز چې دی دا ټول دی کې کنټریبیوټ کوي چې مونږه هورمونل امبیلنس کې کلا شي مې دا ټول سیزن اپ یوز یې راشي لکه چې هیر تننګ سٹارټ شي او په چین دی هیر او یو دی کې پی سی اوز هم وی اکثر دا بیبیز نه پس دا پرابلم هم راشي کنه مې دی هیر خو بنور څه ټریټمنټ نه دی خالي لیزر دی چې خل لیزر وکي هغه سره پرمننټلی دا ختم شي او اکه دې پر لکه چې ایجینګ سٹاپ کولې دې پر ما هایلورونیک سرم هایلورونیک چې دې دا سب سرم دې ټرین راغلي دې د هایلورونیک چې تاسو یادوي د اني کاسمیټک شاپس کې یا میډیکیټډ شاپ کې نن سبا تقریبا اني ګډ کاسمیټک شاپ کې دا راغلي دې اچھا ډرګ سٹور کې همشتا رتنول والا
سپیشلی چې کوم کمپنی نام کزه استلیشن به زب اغم یوز کوم لکه چې لارو چې پوسی والے پروډکټ سی دی اډیر زیات خریده دی لپاره او هغه نه علاوه د ریتنول چې دی دغه داسې کار کوي چې د مایکرو پیلینګ کوي او دم ډیر زیات خدي اسپیشلی د اوپن پورز د پرا د اکنی سکن د پرا خو زه بدوی مچ هغه د هغه کسان د پي چې چا سکن لګ ټیک وی غټ وی د نری سکن چې د چرګونه پکې ښکاری آی ډونټ ثینک سو چې دی د پیل اف سیرمز یوز کی کنه نه دا داسې سیرم دی کنه چې دا لکه چې ډیر مایکرو لیول باندې کار کوي اچھا چې چا سکن نریم یا خو خیر دونه ډیمیج کړي او دې دا کار دی چې دوباره نه لکه چې مایکرو پیلینګ چې رف کم اسکن وی هغه ولا پیلینګ کوي دا غ شانت پیلینګ نه دی لکه چې موږ کیمیکل پیلو دا بل څه کوي خلک پورا سکن نه کوزي تش دا غي هغه بر چې رف سکن وی هغه کوي دې دونه فائدې راغلي دي کنه لکه چې یونیس سیمایډ دی هغه سپیشلی دا ډارک سرکل دو یو دې پر دې دیریا کی لگے گی او ریتنول چې دیا چې لګوي فرست منت ود سه ریزر سکن ود ډل شو سره فرست منت اچھا فرست منت چې کریم لګوي چې کوم نورمال یا خک کریم او تا لګ ګلو در کوي دا واه هغه فرست لکه شروع کې سکن ډیره درته خولې کی درته پینک کی هغه نه پښ بیا هغه نه پښ ورته نه شتلې او بالکل نه شي ایکسپوز کېدلې چې لک شانت هیدم لګي سکن ډیره ریډ شو ټولا کنه او یګه چې دی نیاسټمایډ ا ډارک سرکل دې پر دې ریتنول چې دی هغه اکنی او دا اوپن پورز اچھا ریتنول چې دی دا افټر 1 منث تا سکن بالکل بدل کی خبره مې کمپلیټ نه کړه لکه چې 1 منث پر ته بخپل سکن ډیر ډل فیل کوي چې څنګه 1 منث پورا کیږي کنه سکن ولې دونو کولې شي دونو کولې شي چې تاسو ته یقین باندې درشي او اکنی کوي کا اوپن پورز کا وایټ هډ وی بلیک هډ وی دا ټول ختم ټول ختم او دا تاسو ګوګل کوي دا چې تاسو هغه باندې وتاړئ ډرګ سٹور نه راواله دا پخپله یوز کولو کې لکه اوس هر چا ته خو هغه سی اویرنس نشته اني ون کین یوز اٹ لکه چې خامخا به ته یو ایکسپرت نه کنسلټیشن دی نه او دا دې تر اطلم چې ول تاسو لارای شي تاسو نه یوزل یا چلیز دکی یا داغه پورا لکه هاو نو والی نو هغه نه پس چې بیا کور کې استعمال نه زما خیال آی تھنک ایون خوشات لیکلی مکنه چې هاو نو یوز نه دا چې تاسو دا پته نشته لکه چې سکن کیر ولا کا سنگ دا سیٹ پورا ور کړی دی اورډر کولې دی کې سوال ور کړی دی کنه دا سه دا سیٹس وی کنه لکه چې ڈی کریم شي نائٹ کریم شي وټامین سی شي سیرم چې دی او دا سیرم ڈیفرنٹ ٹائمنگ کې لګي کدا غلط ٹائمنگ کې لګي به غلط کوي لکه چې دا ریتنول کته ڈی ٹائم کې لګي سکن دې ډیر زیات اویلی او چپ چپا شانتی شي دا به نائٹ ته لګوي او وټامین سی چې دی هغه ته په ډی ټایم کې لګوي زنا سیرم چې دی هغه لکه چې سیرم بتا موچرایزر نه مکه لګوي یا سن بلاک نه مکه لګوي دا ټول میتھډز وی خپل سٹیپ سي دي به موږ کلاینټ مطابق هغه ته کوي چې مطلب تاسو سکن ته دی سیرم ضرورت دی او دا خبره مې کوله چې لکه سپیشلی اوس چې دا کم پیګمنټیشن اند پیمپلز والا کالرز وو د دې د پاره چې کم ضروری دی اول یو کال خلو بیا ګورو چې هغه تاسو دې ته سجست کړو هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبرې کې کم زینا روز ما خبرې کوم مردان څنګه روز باندې بس زخه ما ګوله ټیک ټاک مردان څنګه دی شکر دی تاسو څنګه ښه بس شکر دی مینا باجی بس هم مزو کې دا دی وګوره لګیا دا مان بغیر خوراک کوي پاین اپل مې څنګه بیا نه کوي وګوره وای خنه کوي تر ګری ځان ته شو دین خلول راځي دا پروګرام یې زیات کولی روان دی ډیر مننه خپل ښکاره ډیر شکریا اوس ما سره د سکن ریلیټډ یا وختو ریلیټډ سم مسلې وینو فرینا جان مونږ سره ناشته ده دینه تاسو کول شي نجی بس شکر دې شکر دا مطلب نشته مونږ تاسو خبرې کولی وای زار شکر دې څنګه را مینا باجی پاینا پل کې دا اے دې شکر دې څنګه باجی خی زه شکر دې خیمه ته شو ګورې شو نه دې سیس د کرو کرس ایکسرسایز څه اخلي څه پخلي څه فیشن تاسو شو غانې هم ګټولې ګورو تاسو شو هم دې زیات خو هي دې او څومره دې خو هي فنه فنه دا دې مو خو هي دې تنوډیرا فخیا بس ته ورته به بوزه خوره دا بوزه مردان دا تنوډیرا فخیا نو مې کوړته به بوزه کنه هالو اوس غلی شوې زه تم کوړته به بوزه نو غلی شوې ولي ناراوه یو کنه بس صحیح شو بس یو خور دی بلش و صحیح شو صحیح دی ولي نا بس صحیح دی بس خوغه بیا برانه تنگ شم یاش بس تا ضرورین نه ملاویږي نو بس دا نه ټرای کو بس اوس خو ملاو شو کنه ګوره
چې کوم ما پر دې خبره ته وای زار تا به کارت کړې وې خبر ډېر زیات مننه قربان د کال کولو ډېر زیات مننه خوشاله اوسه او د مينم دغه شان موږ سره قائم ساته صحیح ده اچھا پیگمنٹیشن اینڈ دا دا خوشو کنا نہ چ اگ جن کے ایک سی یوز کی دادی وتی صرف اگا اوشو او دا بچ دے اس فرینا جان دا وئی چ لک دا گئی دا پارا سشی ضروری دے سس موجود دی چ بازار نہ ایزیلی رشتی شی سرم دی کنا او دا سرم ڈیفرنٹ ٹائمنگ کی لگی لگا وٹامن سی چ دے اگا وائٹنگ دے پر دے اچھا وٹامن سی فور وائٹنگ وائٹنگ جے کم ریتنول میں او کوئی اگا ریتنول شو وٹامن سی شو پیگمنٹیشن دا پارا شو ایکنی او اوپن پورز دے پرا دے اوکے دوش یہ سمائل چے دا ڈارک سرکلز او دا آئی بیگز دے پرا آئی ڈونٹ تھنک سو چاغے تے چاتے چاو سو پوری سونے وے کنا نشتا ڈارک سرکلز اوکے ڈارک سرکلز دے پرا شو کی ٹھیک شو او آئی بیگ خدا دی زمون خپل دا سے خرچ دا کر نن سب دا آئی بیگ ولا ڈیر پرابلم نو دی خل کو دیتا زیادہ خیال ہم نہیں جدا مطلب دم ٹریٹ کی دلی شی آئی کریم راگلی دی خواگا دو نہ خاص اثر نہ کئی کنا کو نیا سی مائنڈ کی دسے ایفیکٹ ریچ مطلب دا سپلنگ چی ویکن آگا ٹو لگا کی نوی بیا دا آئی بیگ چی دا مورننگ کی یوز کئی مارننگ کی یوز کول دی چا سویلنگ کی نہیں نیا سے مائٹ چے دے آغا نائٹ کی دی نائٹ چے نائٹ کی دی اوکے ڈن دا دا چے شو ختم شی تو لشپا با کار کئی نو چے سار تا پاسے نو تو با فریش ہے کا نا او بے خوبی دا لاسم دا کی لیٹ نائٹ او دا کی دل او دا شپے خوب دا کول دے سا ہم ستا سو سکن چے دے آغا خرابی دی نائٹ کی لگی اوکے جی دا آغا پروڈکس دی جاتا اس ایزیلی بازار کے میڈیکوز نہ مغشتے شے میڈیکوز نہ واخلے نو زیاد بتاو ستا سلیوی چے مایو پروڈکٹ واغشتو او بلدا چی نور چاته سے پرابلم پمپلز خو زما په خیال اکثر جن کو تا ڈیورنگ اغه منت چکم داغي پروسیجر اغه کی راضی چاته مخ کی راشی چاته رستو راشی بل کال ہیلو السلام علیکم جی جی اجو اجو علیکم وعلیکم السلام شو خبر کی کیسے ہیں انڈیا بخیر کیسی ہو سمیرا سمیکا سمائی کا کیسی ہو بھی میں نے آپ کے نام کا کیک کاٹا ہے آپ نے دیکھا میں نے دیکھا اور آپ کی پکچرز بھی میں نے دکھائی جی کتنی آپ پیاری لگ رہی تھی اور آپ یو ویلکم آپ کو اللہ لمبی زندگی تھینک یو سو مچ سمے کا یہ بتاؤ بڑی ہو کے کیا بنو گی آپ جب بڑی ہو جاؤ گی تو کیا بنو گی ڈاکٹر بنی پھر میرا علاج تو فری کرو گی نا ہاں پیسے تو نہیں لوگ سمیکا سمیکا پیسے نہیں لے گی لیکن بابا پیسے لیتے ہیں یو ویلکم بچہ اللہ آپ کو لمبی زندگی دے آپ کی ماما کو اللہ آپ کے اور آپ کے بھائیوں کی خوشی دکھائے اور آپ کو لمبی زندگی دے تھینک یو میرا بچہ اللہ حافظ اللہ حافظ سونا خوشحال کچھ نہیں وہ احسان نہیں چھوڑا میرے اوپر اس نے ڈائریکٹ شکریہ ادا کیا کہ بس ٹھیک ہے یار بس تو نکل اچھا جی ہیئر باندھے بڑا شو ہیئر چونکہ مت پرابلم دینو اچھا جی نظر بما خبر مانے چ دغه ٹریٹمنٹ مونږ کور کې دغه سلون کې شو ڈیفینیٹلی کور کې کو سوک ٹریٹمنٹ کول غواړي اچھا ہوم ریمیڈی صدا سے تاسو سجیسٹ کوم ہوم ریمیڈی کې مونږ اسپیشلی دغه رائس والا واٹر چي دي اچھا رائس والا ډیر زیات خای او دیکي الگ الوویرا مکس کولې شي او رائس واٹر تاسو خپل پرسنلی سو ورځې لکه چې ویک کې کوي زلم یوز کوي کنه من کې به تاسو ته گروت پته ولګي مطلب اوریږي به وې شي اوکے داغي وبو چې دی هغه سر به مخ سمپل الفاظ کې دی روج ولا پیچ چې وی صحیح دی اپ هیر کې ولا ایز ا ماسک ایز ا ماسک لګوي نیما گھنٹا یو گھنٹا دونوں ٹائم پری دے اگر نہ پیسہ کا سادہ وبو سرا واش کی بس اوکے جی دا ایزی فارمولا دا زبردست دا کویش ہے نو اس پمونگا د فرینا نا شکریہ دا کو غختل میں چھ خڑے خبر و سرو کو دمر ڈیر بس اغه لگ دا گئی دا کالر مائنو ایسڈ ولا چھ کم مت است خیا کا خبر اب ہم پورا جی دا ہیر بریکج ہم سٹاپ کوی او ہیر کی شائن والی فریزو باسی او اغه نئی لگا دا فرسٹ از دی چھ دا ہیر گروتھ کیم ہیلپ کئی دا سنوم دے دے امائنو ایسڈ ٹریٹمنٹ مطلب خلق اغشتی شی اینڈ آئی ایم شور چی ڈیر ایکسپینسیو بم نوی
ایکسپینسیو لگ دے اگے ول لگ دے لگ دے اٹ مینز چ دے بس اس دا پتہ نہیں سچ کم حکومت دے پر امنگ بلیم کی کوئی امپورٹس من دے ہو خیر گورے وے جان ہے تو جہان دے چرتے چ منگ دمرا پل کونو مان دے لگو پ وختو مان ال تک منگ پ ہزار مان دو لگو نظم پ خال زم دے وختو بہترے دے پر خبر فرینا جان تھینک یو سو مچ تا دے راتگ او سار وقت تے مخکل بیا راتل بیا پ موضوع مان خبر تے بیا طبیعت انسان طبیعت کی اچانک خراب شو تھینک یو سو ویری مچ جی کتن کو دماغ لو پز دمی راز استاد سے میسجز استاد سے پکچرز او دا شین بخایو مونگلا را کے یا وڑا ہونتے کے دما او اس چیز زمون ماشاءاللہ میسجو نہ سٹارٹ شی ساس خل خل سونگ بس سٹارٹ شی او مینا پیو میسج باندے اس بریک اگستے دے گورم چا میسج نہ نہ ما وی چور گت دستار ختم شی کنا ال تخو دین وقت کی بل سے سین روانو خطا اس تے پردہ کی راغل ویخا اچھا جی دار از دا دوست محمد بچی دی جی احمد دے او سدیس دے دا گوریا ودی میسج کڑے دے چے ماشاءاللہ ادوان خستہ خستہ کو کو گورو ندی او دی میسج کڑے دے چے السلام علیکم اپی تاسو شو ډیر زیات خسته ده او ټول ته ډیر ډیر تاسو ټول ډیر زیات خسته ښکاری ډیر زیات مننه احمد اینڈ سدیس اوکے جی السلام علیکم مینا اپی ز عائشہ زمانیم د مردان اوکے جی زنن ډیر خپایم وای زکه چې تاسو پروگرام را نه مس شو ولې نه مس شو بجلی نشته او مای ګاډ سبب ان شاء الله زه ریپیټ کې ګورم او موږ ټول ته سلامونه را لګلې دي نو وریز نو وریز ریپیټ کې خو شپې لګي کنه او شپې ریپیټ کې وګورم شپې ریپیټ کې لګي او بیا به سبا یوټیوب ته راشي سبب یوټیوب ته خبر پکېږي ولې وای السلام علیکم مینا مینا باجی سنگ اے او تاسو پروگرام زموږ ډیر زیات خوښ ته او ډیر خسته پروگرام دی او سره د ماشوم تصویر را لګلې دا وګوره جی دیکھی او بل میں سجو چمائی زتا تا وہ مکنا اور غرا نہ چرتا لاڑو السلام علیکم زما دے طرف نا اے وی ٹی ٹول ٹیم تا سلامونا ڈیر ڈیر سلامونا وعلیکم السلام سلام ڈیر ڈیر پڑھنا منے میرے پیٹ وچ درد او دے پہ میں دنیا اچھا اس وی کنا لمبا میسج بھیجوائیں السلام علیکم زسا سٹوڈنٹ گٹ فین وعلیکم السلام السلام علیکم دادا شاہ زاد دادا دادا میسج کو بیا بل یو میسج کرے امینہ آپ ہی روز آپ ہی تا اس سلامونا صبر کو میسج پڑھو کم سلامونا سلامونا دے خاصہ کلی پروگرام دستا سو زما سمر مان دے چز تا اس سر کلا ملاقات کم یو زما یو تپوس دستا سنا چستا سو ادش وی ہلو السلام علیکم ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام مینا ٹکنگ ز ٹک ٹاک یما سو کے دچتا نہ ہے اس وہ ہے ام نہ خبر کوم بتا ورنا بے خبر نہ دس نزدے آواز دوم رلری دے مہک سنگ ہے مہک پروگرام گورے پروگرام کے خوانشتا رنگشتا جی بالکل ستا تو پروگرام ہمارے گھر پاس پہ اور مینا تین سے مہک تخکاری وہ ادھر نظر ہے میں نے کہ خدا ہے پاک پر تو آخ کر رکھ دیر زیادہ مرنا شکریہ دا کلک یونی مرنگ دا سی چاہیے کہ انسان دیر خیستہ کارش انہیل شی آگے کی بیوٹی پک پلا سیدہ سگانہ فرمائش ششا ہلو لگانے سے فرمائش ششا سوک سندر غاری سوک سندر دیکھو خدا گلپان بس صحیح شو بس مجھے تو لگو تینکیو سو مچ اسلام علیکم مینہ شمس تاسو راجا روز ویڈیو مرا لے گئے دا سو ڈولی ویڈیو گانی دی سو آئی کان پلے اٹ اچھا جی دا گورے دا عائشہ دا واو سو کیوٹ پوزے زما پشانتے دا سنگا دیو پیجا گوڈ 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 پیاری پیاری بچی ہے اچھا جی دینا مخی چیب نور میسیج نو ہے تو بسین نے بھی رواب چکا ہے دیکھ ذرا این یوں پیک کرنا یہ وجہ اے دو شاید ملنگ ہے رازہ روز کم گانا رہا تھا خیر بس رازہ گور مونی بیے دینو السلام علیکم سنگا یہ پروگرام دیر زیاد خستہ دے علام خوشحال خوشحال لرا آمین او دی مشومی تصویر گو رہے واٹ اے ٹپیکل کلچر ایکٹیویٹیز نغرے دے مشومی سادر پسر کرے دے دارے گو رہا او نغری سر ناست دا او سچ نائس پکچر ماشاءاللہ یو دنیا یو خکولا دا پکی
نیچرل بیوٹی نیچرل بیوٹی چې وته مونږ وایو اوکی جی رضا یو غټ میسج دی اوکی جی السلام علیکم مینا سنگ ہے ثنا اللہ ایم د دسشینا اچھا ددیر نا اوکے زستا سو پروگرام گورما ډیر خستا ډیر خستا دی سلام تاسو ټول تا روز خان تا او زو ای وی ٹی ټول ټیم تا مکا کنه چې میسج ګورو ای وی ٹی ټول ټیم تا سلامونه مینا تاسو گرین ڈریس گرین یلو ڈریس کې ډیر زیات خستا کاری کې ډیر زیات مننه بیوټیفل زستا سو ټول پروگرامونه گورما ډیر زیات خستا دی ډیر زیات مننه چې تاسو موږ ټول پروگرامونه ګوره اینڈ دس از پکچر فور شینو مینو شو دا وګوره جی شینو مینو شو زما د شینو ماما زما تصویر را لګل دي ریلی تا دا شو کتلې وا زدا سي هايلايټ سو ګورم کنه اچھا جی ايو هغه ګالري وا اوکي السلام علیکم مینا اینڈ روز مانوریما د اسلام آباد نا او پروگرام ګورما لاست ټایم می هم تاسو ته میسج تصویر لګو او پیزه تیر کړ سوري مانو دې کړ خو چې پروگرام دې ځخ خفن پلیز دا پکچر وخایې وخایې هم پنه سات کې ایدا ا دې مشوم ده اوکي مانور بس اوس خودګی له ختم شو کنه ز بیا مې مچ کم تصویران یا کم پکچر معنی یا مدا سے سامان پاتې شي نو سبا شو شتا سبا شو کې مم خایو خا السلام علیکم مینا اینڈ روز ډې ډې سلامونه تاسو ته دوانه اوکي ایرون لبر شه دوانه ډیر زیات خستخ کاریږي ز زیشان یما زیشان زمان یم د عمان نه اوکي د عمان نه دی پروگرام را کړی دی او پلیز د مسکان گانا را ته پلی کړئ اوکے جی مسکان گانا پلے کے منیبا چل ڈون کے لا مسکان دا گانا اچھا جی مائی نیم از حمزہ مائی بردر نیم از عابد اوکے اینڈ مائی بردر نیم از یاسر او مائی گاڈ والا یہ غرزولا والا یہ غرزولا جھمکا گرا رے بجیری کے بازار میں اچھا جی مونگا مسافر ولا ریپلائی را کے کن او مسافر دبل وطن یما مسافر جان جانا ویڈیو دے را لے گلے دا ویڈیو خود ال اجازت نشتا او مائی گاڈ دا کافی بہرحال مال ترا لے گلے شی پلیز وِد دس فلاور وِد دس روز اوکے مسافر خانه خانه جواب مدل درکو خپنه شي نو مسافر زلو ډیر کمزوري و د مسافر دواګان ډیر زیاتی لګي نو پلیز مال دوا اوکے نایس شو اینڈ یو گائز آر لوکنگ نائس تھینک یو سو مچ اچھا آئی ایم مشال خان تھینک یو مشال اچھا پلیز شو دس پکچر دا کم پکچر دے روز دارے اوکے دا گورے واو واٹ اے کیوٹی بیبی تاغلے دا ڈو سرچ ان یوٹیوب اوکے السلام علیکم ٹولو تسلام منا ڈیر مزدار خکار ہے اوکے جی اینڈ دا سوابین دا ٹھیک شو اور دا سوابین دی مکتا میسج را لے گا رے او واٹ اے کیوٹی پریٹی گرل رنجو ٹرکی والا پستر کو کیا ڈو لے دیر مزہ کئی مونگ بچے ماں کل رنجو تیل دمر نہیں لگا والے کا نا کچھ کل اولا گول نا مونگ بچے رنجو ٹرکی رہتا السلام علیکم مینا سنگھ ہے تاسو دا زما خورزہ دا ٹھیک شو دے دا تصویر او خائے ٹھیک شو دا دا دے خورزہ دا داو جی بس کے خانہ خراب نا تما دا دو آیا دا تاسو سکا وے لیٹ می ٹیل یو گائز دا دے ویج اور بس مگا ڈائریکٹ پا گانے بان دے لارو راشتہ سنگی نظر دا تصویران وز بے نہیں سارے گا اور سنگی نا برا رہا مانو خیر ہو تیڑی بس چاوز سے موں کو ویل جوڑے بس سانگ تا لارو گا نہیں بھائی آج وینڈ اپ مت کرے میرا دل نہیں چاہ رہا آج میرے دل نہیں چاہ رہا کہ آپ وینڈ اپ کریں شیر سوا شیر میرے دل نہیں چاہ رہا پلیز بھائی آج ایسے رہنے دے اللہ دے دل سشی اللہ دے دیر زیادہ منہ نمائی ضرور خیرید رہا تھا ڈراما دا شیر سوا شیر کراچی سینٹر نہ دا تاسو آگا ہو گورے دنیا آپ کو خوش کرنے نہیں دیتی خود کو خوش کرنے دو دیکھو تھوڑی بہت ہم نے انرجی لے لی ہے میری سانس پھول گئی ہے خوشی خوشی سے ڈراموں کو ایسے سب ایسے سبا بزر روز خان ود ٹو لٹل برڈز بہم گا رازو اور سپیشل ٹاپک بھئی داغی بچی دے نخپل چی دے سا پیکجز بھی پاگے مانے با خبر رہتی رہی کی اس ٹیلی فون کالز بھوی ساسو داغ شان پکچرز بھوی میسیجز بھوی از ہم اپڈیٹ ڈیٹ تاریف فون ہے او مائی گاڈ سو ٹائم ٹو گو ناؤ بزو جی اجازت تے کارونا راتا دیر زیاد پراتے دی بیا بس سبا ملاقات کو چی جوان دیخ پل دیر زیاد خیال ساتے اللہ حافظ بائی بائی